تعویزونه ویستو او دا دې بانه و چې رڼا د دروته نشما په ما دې هسې د پردو کوڅو بلبونه ویستو بلنه ورکوم ښاغلي عابد ملنګ ته چې زمونږ ګران میلمه دی ډېر د لرې نه تشریف راوړی دی او ډېر خوږ ژبې شاعر دی ښاغلی عابد ملنګ چې هغه راشي او تاسو ته خپل خوندور کلام وړاندې کړي ډېره زیاته مننه مالا خبر ہی نہ راجی بس تاج سے کروا دوں مبارکی مننا ستا پسیتم چی ستا پسیتم چی یار تا تا لا جواب شم دا بزما دا خاموشی اخیرنے حدوی بیننگ یار از چستا پوڑان دیو جاڑما دا به زما د بې وسۍ اخرنۍ حد وي شعرونه دي چې نیم شاکر صاحب ته را شعرونه ډالۍ چې یا به د دور محبت ښه نه وي یا به زمونږ دا قسمت ښه نه وي ساحو لهجه او زهرجن خیالات ښکلي یا دومره سیاست ښه نه وي چې تا د ژوند د چارو لرې باسي او چا ته دومره ضرورت ښه نه وي دا لب شکرې په ما ښه نه راځي رنځور د شوګر له شربت ښه نه وي دا لب شکری په ما خنه راځي رنځور د شوګر له شربت خنوي او څوک به دې مات کړي د لیوانو غوندې حبیدا دومره شرافت خنوي شیرونه چې زلق غریب یم ماته شوی دی احساس پوهیږم سخته کې ځکه یاران نه راکوي لاس پوهیږم زما په وړاندې ټول زما د بزرګۍ قایل وي زما په وړاندې ټول زما د بزرګۍ قایل وي دا خلک رستو کوي ما پسې بکواس پوهیږم زما په وړاندې ټول زما د بزرګۍ قایل وي دا خلک رستو کوي ما پسې بکواس پوهیږم مجبور نه دی یار زما په غریبۍ خبر شو په دې اساس را سره نه کوي تماس پوهیږم چې په ژوند په خپل هنر باندې ستومانه کړمه له مرګه رستو به څوک سره کړي شناس پوهیږم عابد ملنګ زه د ډېرو حادثو نه رستو په تقاضو د حقیقت او د لباس پوهیږم شعرونه دي چې هر شپه مې د ارمان په سلی شپه وي هر شپه مې ستا په یاد کې شوګیروي هر شپه مې ځان وجنې ته زړه کیږي هر شپه مې د احساس سره لانجه وي هر شپه د انتظار په اور کې سوزم هر شپه په ما د کال عمره اوږدوي هر شپه مې پر هرونه راګویا شي هر شپه مې د دردونو افسانه وي هر شپه عابد ملنګ د کاره وځي هر شپه مې د امکان امید اسره وي اوسې شعرونه دي چې دوی به کله ډډه وکړي د پردو له جنګه چې اخر کومه ګټه راوړه پښتنو له جنګه زه د قسمت سره له جنګه ستړی شوی سړی له هر جنګه مې توبه بې د بڼو له جنګه خلک لګیا دي په مریخ کې ماڼۍ جوړې کړې تو اوزګار نه شوي د چرګانو د سپو له جنګه خلک لګیا دي په مریخ کې ماڼۍ جوړې کړې ته اوزګار نه شوي د چرګانو د سپو له جنګه بعضي خبرو کې غیرت کول د مرګ سبب شي لاس مو راغونډ کړی د بریدونو د لانجو له جنګه که د وخت لاس به یې ګریوان ته رسېده خو بیا هم که د وخت لاس به یې ګریوان ته رسېده خو بیا هم عابد ملنګو چې په شا باندې بتلو له جنګه او هغه نږدې خلک چې ما سره صحبت کوي قسم دی هغه خلک هم منافقت کوي هغه نږدې خلک چې ما سره صحبت کوي قسم دی هغه خلک هم منافقت کوي قاتل جانان را له د ګل په شان ځواني خاورې کړه هغه زمانه په دې حال کې هم نفرت کوي ما ته دې نه راکاږي څوک د مصلحت دایره وخت رانه هم استقاضه د بغاوت کوي ما ته دې نه راکاږي څوک د مصلحت دایره وخت رانه هم استقاضه د بغاوت کوي او لیونې شوی خو د خپل اشناکو سپېژني بس یو عابد دی چې لا اوس محبت کوي ډېره مننه